هغه د منصب په احترام ښه سلوک ورسره کاوه او چې کله به کوم یوه د هغه د لاس ساینه او د حال پوښتنه کوله نو ده به ویل شاهین کوم یو دی، هغه اوس چیرته دی، زه غواړم هغه ووینم. په سپېڅلې مریم سوګند هغه انسان نه دی. کله کله به یې په غوسې کې ویل اوس به زه چې بیرته ځم په کومو سترګو خلکو ته وګورم، ما ولې نه وژنئ. هغه د بندي کېدو په وخت کې سوګند خوړلی و چې وبه نه تښتي، ځکه خو د بدر ملګرو هغه ته د عامو اسیرانو په څیر زنځیرونه او زولنې نه وې وراچولي. له هغه نه یې وسله هم نه وه اخیستې، خو کله چې هغه خنجر راویست او په خپل ټټر کې یې د ښخولو هڅه وکړه نو یوه سپاهي یې لاس ونیوه او په نارو سرو یې نور سپاهیان ورغلل او هغه یې بې وسلې کړ. د بدر مرستیال د هغه لپاره 2 تنه پیرهداران وګمارل. وویل تر څو زموږ امیر نه دی راستون شوی د ده ژوندي ساتنه پر موږ فرض ده. د شاهین د خپرونې مینوالو راتلونکې ورځ ماپښین مهال چوپ ځنګل د تکبیر نارو پر سر واخیست او بدر له خپل لښکر سره راستون شو. سنتیاګو ټوله شپه له شوګیر وروسته سهار له خیمې نه بهر راووت او د یوې ونې په یخ سوري کې په درانه خوب ویده شو. د تکبیر په نارو اورېدو راویښ شو، سترګې یې سره وموښلې او راجګ شو. بدر